ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا عزيزانو دا بحث استاسو پمخ کے چه دے امت تا اللہ پاک خیر امتن ویلی دی او ددید بہتر والی وجہ اغا دادا چه دے با اول زان پخپل نیک کی او اغیر نرستو ببیا بلتا امر پنے کئے گئے کم شے چه دپ اخپل زان باندے حاوی کڑے آغا با دے و بلتا حاوی کولو کوشش کرے عزیزانو بیا دا اللہ پاک پیو لک سلیری زر پیغمبرانو باندے چکمی میرا بانائی میں او دنی بوت ور کولو اگا خو پخپل زیب دا انبیاء ببیا دان کوشش ہو چی پخپل بے سمرہ دل خدمت اکرو نداب منشاوا چی یا اللہ ددی دین مانا رستم یو سوکی دار پکار ددی دین محافظ مانا رستم یو پکار ندا اللہ نبی تقاضا اکڑا لکما تاسو تارت کرے تیرا جمعہ چی ذکریہ علیہ السلام اللہ کا دعا اکڑا او دا غدہ دا دعا الفاظ اللہ دمرا پخون ہوئی چی ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ نداء خفیہ اللہ تے غنے غنبے او پتا ندا اکڑا چی یا اللہ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي زَوْ دَخْبَلْ زَانَّ رُسْتُو يَرَلْگَمْ چی دا کم خدمت دا دین چی ما کرے دے یا اللہ دے نرُسْتُم یا محافظ ورطا پکا لیکن خدمِ داتیا کالی بڑھائے دا زمان عمر دشپگو شلو کالو دے نو یا اللہ ما تزوئی پکار دے چی ما نروس کو اندھ دی دل خدمت کئی اللہ پاک ورطاوی چھ دا ٹک دا چھ تم بڑھائے اوستا بی بی ام بڑھائے دا لیکن قال ربک ہوا علی حین ستا خدا ہوئی چھ دا بڑھائے نا زوی پیدا کر ما تا آسان دی
نو زور یې ورته وکړو چې یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیا زیر در کوم تالا په یو زو باندې چې دا هغه نامه به یحیا وي زویم در کوم او نامه ما کې خوا یحیا نامه به زکریا علیہ السلام حیران شو کہ قال رب انا یکون لی غلام وکانت امراتی عاقرا وقد بلغت من الکبر عتیا سنگ بزما زوی کی گی ما کی خو اغا قوت دا زوی یا زما خدا کی اغا قوت دا بشیر اوڑو اقفاتی ندے نا اللہ ورطوئے چه دامات آسان دے د شپږ شلو کالو په بوډا کې قوت هم پیدا کو د اتیاو کالو په بوډای کې هم قوت پیدا کو او یحیی علیه السلام د مور په خېټه شو چې لس میاشتې پس یحیی علیه السلام څه وخت کې وشو او د درې کالو شو نو الله پاک والا پیغمبری ورکړه د درې کالو چې شو نو پیغمبر یې عزیزانو هر شو ور سره الله پاک بے ارادے کړ او بے اختیار یې نو تاسو ته مې عرض دا دی چې په خپل مون تکدا دین عزیز وي او دا دین مون ته خوښ وي نو مون ته د خپل کورونو ماحول داسې جوړول پکار دي چې هغې کې دین وي د کورونو ماحول د خزو ماحول داسې پکار دی چې هغې کې دین وي د زامنو ماحول داسې پکار دی چې هغې کې دین وي عزیزانو د خدای مرضا او د خدای رضا هغه په دې کې کینی پخپله دا قرآن وګورئ او د زکریا علیہ السلام دا واقعہ وګورئ چې الله ته څه التجا وکړه او الله ورته څه بشارت وکړه نن وګورئ مونږ ته به دا بشارت خدای وکړي چې دا زمونږ کردار یې لکه دا مونږ چې یو او دا زمونږ د بچو کردار یې لکه چې دا دی او دا زمین د خزو کرداری لکه چې دا دی نو دا بشارت به مونږ ته وشي نو زما عزیزان د زنانو تربیت داسې پکار دی چې داغې هر ادا دین وی هر ادا الله وی او هر ادا د الله رسول وی دا به اله کیږي چې زمون ټول ژوند هغه د خلفای راشدینو ژوند شي او د صحابه و ژوند شي خلفای راشدین او صحابه خو څه کوي
د لاهور یو بزرگ د کراچۍ نه په ریل ګاډي کې را روان په ډبه کې ناست. ورسره یو سړی ناست دی، سړی خپه غوندې دی. نو ده چې تپوس وکړو چې دا سفر دی ته خبرې نه کوې، خپه غوندې څه چل دی؟ ویلې جی ښځه مې مړه ده، خو ډېره نیکه وه، شپه ورځ به خدای ته په سجده پرته وه، او د هغې د وجې ذهن دې اول اسمان ته رسولی و، او وفات شوې ده، بس زړه ته مې سکون نشته. د بزرګ ورته وویل چې بچیا داسې چل دی چې زما کور کې یو جینۍ شته، هغه په سترګو ړنده ده، په غوږونو کڼه ده، او په پښو شله ده. نو که هغې سره نکاح تړی، نو اوس چې ګاډي نه لاور ته ورسو کوشو، نو هغه به درته نکاح کړم. سړي وویلې چې جی ړنده او کڼه او شلې باندې به زه څه کوم؟ ویل تا ته به پکې خیر وي، خو ته ښه وکړه. ویلې ښه جی، به لاور په سټېشن یې کوز کړو، پورته راوستو او بېګاله یې خپله لور ورته په نکاح کړه، او سبا شپې نه یې ویله ټکټ واخېستو. د شپې چې لور وکته، یو سترګې دومره دومره، غوږونه هم ټیک او شپې هم ټیک. سهار هغه بزرګ ته راغی چې جی تاسو خو یو څه ویلي وه، خو بل شان ده. ویلې بچیا په خدای قسم چې دا جنۍ کله نه په خبر پوه شوې ده، نو دې پردی سړی نه دی لیدلی، نو ځکه مې درته وویل چې په سترګو ړنده ده. او دې په دې خپو باندې د کور نه بار دنیا نه دی لیدلې، نو ځکه مې درته وویل چې په خپو شړه. دې په دې غوږونو د پردي سړي آواز نه دی اورېدلی، نو ځکه مې درته وویل چې په غوږونو کاڼه ده. وایه په ایمان نن به مونږ د لوڼو داسې تربیت وکړو. یو ځل یې دلته د جمعې لمونځ کې ما ویلي چې الله وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم، مسلمانانو ته ووایه چې ښځې وګورئ سترګې ښکته کړئ. چېرته یو بوډا دلته دا خبره اورېدلې وه، نو په سړک روانو د ښځو یو غویمه ورته په مخه راغلې ده. چې په مخه راغلې ده، نو ده چې سترګې داسې ښکته کړي دي، نو ښځې خو چاته اوس پاکستانی ښځې چاته لار پېږي؟ دا ډم یې پرون وکت یا پرون نابله ورځ جشن پاکستان 14 اگست مبارک شه، په بورډونه یې لګولي دي په چوکونو باندې، 14 اگست کې خوشي مبارک. پروردګار دې ستاسو اور میګ مات کړي، په دې 14 اگست مناولو باندې اور میګ مات شو. لکه نن چې د امریکې اور میګونه په کابل کې ماتیږي لګیا دی، داسې مرمېږ مات شو. دا 14 اگست دی ته وایي چې په دې ورځ ستاسو د پیرنګي نه آزاد شوي وي د ذلیل بچو. نو چې پیرنګي نه خدای آزاد کوي، نو خدای ته سجدې ولګوئ او د خدای شکر وباسئ. که نو تاسو ښځو او نر د ډم زامنو په ګډېدو شوي، او بیا د دې کلو حرامیان په ډېټسنو کې سواری دي او ډېکې ځان سره کینولی دی، او دا تمام نوجوان نسل چې دی په ډېټسنو کې ورته ګډېدو. د مور وادمو که د خور وادمو که ښځم بل چاته ودېده څه چل؟ یعنی الله چې په چا یو مهرباني وکړي، نو د هغې د شکریې دا مطلب دی چې ښځې او نر روځئ او په ګډېدو شئ. ورکې
کې که تاسو لیدلی دي په ست تعریفونه درته کوم خو خدای ښه پوهېږي د خدای اراده م انشاءالله درته ښې نه دي د ورسټ بندونه خو یې در باندې راوشلول پوه شوې پرون وګوره د ورسټ بند در باندې راشلېدلی دی ورسټ په ورسټ روډ باندې د دې کلو حال وګوره چې سال یې جوړ کړی دی کډو کم خوا یوړی او خلک اوبو کم خوا یوړی الله پاک کله کله داسم کوي چې د خپل دین بدل اغستو والا بنی آدم پاتې نه شي نو بیا یې په اوبو بدللي د نوح علیه السلام سره چې ملګري نه او د الله د دین بدل یې نه شو اغستی په خپله نو الله پې په آسمان را ټیټ کړو د آسمان نه به یو یو څاڅکی د کوهی طور غرم نه را پرېوتو او شپږ میاشتې او خیره یې څه کړې وه نوح علیه السلام چې قال نوح رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا یا الله د دې کافرو لوټه لاندې باندې پرېمه دې داسې تباه کړې الله ورته وایي کشتۍ جوړه کړه چې ته پکې سور شې بچ شې او کشتۍ په هغه جوړه کړه او باران شروع ځمکه د لاندې نه اوبه را خټکولې او د آسمان د پاس نه ورې شپږ میاشتې دا دنیا په قهر عظیم کې گرفتار وه او مرغان یې غوښې وخوړې په اوبو کې نو الله دسم کوي که تاسو د الله د دین بدل نه لئ بلکې په بېدینۍ کې په خپله شریک یئ د آسمان نه به در باندې قهر نازل شي لکه ابراهه باندې په بیت الله شریف چې اټیک وکړو سره د اتیانو د فوجه بنی آدم د بیت الله بچکولو دپاره نه و نو الله پې ابابیل مارغان راولېږل او د پاسې پې بمباري وکړه کولی شي که نه شي کولی غاوړه کېږئ مه نن په وختي طور کنجرتوب او بندتوب باندې ټول ملک غاوېره دی نن ملک سره د بېدینۍ غم نه دی د ونډې غم دی چې اخر به چرته چې لږه ونډه پکې زه مفرم اوس نه ورته برېږئ لګیا یې پېشوازونه هم جوړ کړي دي چې زه به پلاني لګاډېږم او بل وایي زه به پلاني لګاډېږم خدای په خړ سیلاب یوړی که په دې پنځه پنځوس کاله کې تجربه ونه شوه زه خو په ایمان درته وایم چې په پاکستان کې داسې ناامیده یم لکه الله چې پیغمبر ته ویلي چې انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون اے پیغمبره که دا قوم یره او که نه یره دوی ایمان نه راوړي بس اوس یې پرېږده ته ماته چې زه ورسره څه کوم زه خو بالکل په دې ملک ناامید یم چې دې نه پس به م دا قوم ټیکي یا دا به د سړي زامن کېږي دار یو سړي به دا خیال دی چې ټیکه وه او ما په خوله کې د سپي خولې له چې ټیکه ورشي تاسو به د سپي د خولې نه ټیکه راوباسئ وایي په خبره پوهېږئ که نه د سپي خولې له چې ټیکه ورشي ا ټیکه به ټیکه راوباسئ چې څو پورې د مردار کړی نه نن پاکستان ټیکه ده او مونږ سپي خو چې د چا خولې له ورغله هغه چې مړ کړی نه هغه ټیکه ته ایستی نه شي نو عزیزانو د الله نه انتها وشوه په پاکستان کې د هر بغاوت د هر بغاوت ایس ګناه داسې پاتې نه شوه چې مونږ ونه کړه اوس نتیجه انتظار د خدای د قهر کوئ او ځای په ځای نازلئ ښیې درته چې داسې تا سره هم کولی شم ښیې ده یو چې رونیسي بل له سبقي چې دا دیمې په څه شي رونیو داسې تا هم رانیوی شي نو عزیزانو په خپله ځان ټیک کوي ځان نه وروسته دعا کوئ او کوشش کوئ چې خدایه زمونږ بچیرو د دین اهل کې بچی مونږ د دین اهل کې الا به کار کېږي کینې تباه به شئ عمر له به جاړئ جڑا بم سفر کا ولے نشی
د قبر پر امبایش پکی چستا فیصله کیگی د ټول عمر د استرای یا به عمر لا تباشه او یا به عمر لا کامیاب شه. نو الله دې وکړي چې مونږه مغه خلکو کې چې عمر لا کامیاب شو کینی عمر لا تباشه ځان ټیکي او ځان نرسته د خپل کور ماحول ټیکي کینی تبا کېږي. جمعنا ستاسو په مخ کې بحث دار روانه چې الله پاک دې دین ته دې امت ته خیر امت ویلي. او د خیر امت مطلب صرف دا دے کہ تاسو با اول ځان نیک کئی او هغې نه پسته به بیا امر بالمعروف کوئ. دا یو باس دی ستاسو په مخ. عزیزانو تاسو کا خیال وکئ په هر مانځه کې تاسو څو څو ځله دا الفاظ وایئ چې اهدنا الصراط المستقیم، خدایا مونږ ته سمه لار وښایه. صراط الذین انعمت علیهم، دا هغه خلق لار راته وښایه چې تا پہ انعام کړی، چې هغه پیغمبران دي، اولیاء دي، صدیقین دي، صلحاء دي، د دې خلق لار راته وښایه. غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، غیر د لار د هغه کسانو نه چې تا پہ غضب کړی دی، چې هغه یهود دي، نسوارا دي، مشرکین دي. یا الله د دې خلقو د لارې وساته او د هغه خلقو لار راته وښایه چې تا پې انعام کړی. اوس عزیزانو دې ته سوچ وکئ چې الله پاک پې انعام چې کړی دی د دې وجه سوا، یعنی د پیغمبر دومره لوی مقام ولی، د اولیاو دومره لوی مقام ولی، د صلحاو دومره لوی مقام ولی دی؟ د هغې لویه وجه عمده ده چې اولی د الله قانون په خپل ځان حاوی کړی او هغې نه وروسته بیا نور پسې در په در ګرځېدلی دی او د خدای دا دین ورته پیش کړی. عزیزانو که دغه درد ممکن نه وي نو بیا مونږ خیر امت کې نه یو. خیر امتین کې بیا مونږ نه یو. که یو سړی وایي چې بس زمونږ د اودس کوم نو نور پکې څه دي؟ نه، خیر امتین صفت پتا نه صادقیږي چې ته یوازې ځان نه د ملا چرګک جوړ کړی دی او ټونګې وهې په دې نه کې. خیر امتین کې به اله راځې چې تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. البت خیر امتین کی او چې دا صفت در کې نو عزیزانو ته خیر امتین نه. اوس د خیر امتین او بیا د الله د دین خلقو ته در رسولو درې لارې دي.
که په دې درې لارو دې عمل نه و نو بیا هم د سړي زوی نه یې. بیا هم نه یې. لومبنۍ لار کومه ده؟ چې ته به یو مجرم چې جرم کوي نو په لاس به یې نیسي. که د لاس طاقت دې نه و نو په ژبه به ورته ویل. که د ژبې طاقت دې نه و د فرعون بچی دی ورسره څوک خبره نه شي کولی نو بیا به په زړه کې ورسره قطع تعلق وکړي. نه به مړي له ورځي نه به د واده دومره دومره نوړی دی چې په ږیره را بیږي نه به هغې له ورځي. ډمې ګډې کړي د شپې په واده کې او شیخ سنت صاحب ور روان دی واده دی یاره څوک مړی ژوندی دی خدای دې کور ران که په مړی ژوندي مړی ژوندی پکې لا چا کړی مړی ژوندی صحیح. دے خو پہ اسلام کی نشتا اسلام کے خو اسلامی اخوت تے اسلام کے خو انسانی اخوت تے انسان وہی دیتا چہ دیو بل پکاری دیو بل علاجی دیو بل قربانی اسلام خود دیتا تاسو خیال رہا جو پکم ہوا دو دنی گڑی بینگونا پی غگی دری او داغا وادر اٹھائی تا تلاڑی نو تخیر امتین کی نئی زکا چی پلاس دی نشو نیوے او پا جبا دیم نشو نیوے نو پا زرکی دی پزان خوی یقت اتبارو قطع تعلق پا دی ورسا رکڑی مڑے ما تاسو ته شل دل ویلي چې په مړي کې د مړي خبر ګرځول په اسلام کې نشته. ویکرهو اعلام المیت فی الاسواق والمحلات د مړي خبرونه ګرځول او اعلانونه کول دا مکروه تحریمی دی دا حرام دی. سړی مړ شو په دومره کسان خبر که چې یو کوتی هم کنی او دے ورواچی و خوری پی واری بس لاسر پا خبر ما خدا آغا شاعر دا خبر دیر اخو خدا چی من لکا دیر خق قبرو کنی او سی برا تا دنن پکی دبل بیڈ واچی او خوری را بانی واچی و تاسو را نلار شی و مال را شی پل چې دی واخلی هلته دې کېږدي ښه دې سنبال کا بیا درنه لېږدي درته به راشي د قهره رېږدي تکیا د خدای شه په ګورستان کې مرګ دې په سر دې میرا فقیر شته بوخرې په زړه توګیر مرگ دی پسر دی میرا فقیر شتا موخرے پلڑ تو گیر آخر بلاڑ شی دبی جگیر غشنی والے در تک امان کے تو تیان فناشو لاڑ لرمان کے اس ترگی میں نم کا پہر زمان کے تو ڈبل بیٹ کے نام سن لو لی تو چادر تراشی د غضب نه بداسې رپی الله دې امان راکړي د خپل حبیب په خاطر راکیه به دې نه او تپوسونه به شروع شي. دا هغه مقام دی. مولانا ثانی رحمت الله علیه ته یو سړی راغی ویره دا د قبر تکلیف او عذاب زما ذهن کې نه راځي. هغه ورته بچیا دا خو د ذهن کې راځي چې ته به مړ کېږي او ځمکې لاندې به خښېږي
ویل یاو راضی ویل بس چې ورش پسترګو بیا وګورې بیا دنیا کې دې کزین کې نه راضی بیا به پسترګو یو بزرگ وفات کېده نو چاته تپوس کو چې سب کېږي ویل داس چالو کړي چې کاغذ او قلم ما سره په لحد کې لاندې کېدی او درې ورځې پس راشئ په ما چې لاندې څه تېر شوي آ به مې په هغې لیکلي او پاس به درته پراته درې ورځې پس چې خلک ول راله کاغذ په قبر د پاسه پروت دی او په هغې کې لیکلي دي چې کوم شی چې د ذوق سره تعلق لري هغه شی په بیان د چا په سمجھ کې نه رہے اوس ګوړه خوږه ده خوږه ده خوږه ده او تا عمر کې ګوړه لیدلی نه نو زما په دې وینا د ګوړې خوږوالی ستا خوله کې نه راځي چې څو پورې دې سکلی نه نو لیکلي دي ورته چې بچو دا د قبر معامله لاندې چې وه دا ذوقي وه ما وسکله او تاسو را روان یئ خو یو خبره درته کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر متعلق څه ویلي دي نو شپه ورسنی ایمان پې لرئ ما سره همغه معامله وشوه څه چې ویلي نو عزیزانو که پهیس زمونږ یقین نه راځي په دې خو هم یقین راځي چې یو ورځ به هم خلک اوچت کړي او دغه کوتې کې به هم کېږي او خاورې به راباندې ډېری کړي او رانه به لاړ شي خلک به ډېر راغلي دوستان اشنایان مړي ژوندي والا کټه سري که نه دي نو بیا بزرگ څه وایي چې پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد زما دوستان اغاش نیان کہ ماوے زچ مرشما نو مالا خوبا پا قبر کی دا گلو نو سادرو ناو غرائی دا سی جانی دوستان می لیکن اغیر سوکڑا وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد نا مرگ نرستو اغیر ان پسینہ کانی او خاور واچوڑے اور آنا لار بلکہ متبر سر دے چیش نہیں بھی نو اچھ اسلا دا قبر خاور پتا چے نو اغدا چرکڑا خان والی پوزا دے خوگی گی پوزا دے غصہ شا ہوئی نا دا گردو نا دی دا سکڑی کنی اگا خور پتا درا چاہی او دا دا سٹائی زوئی چی دے او دا گردو نا دی ستا دا گرد نیم سپیگنی پٹی کنی دی خلقو دا پارا مونگ دین تبا کو دی خلقو دا پارا مونگ ایمان تبا کو دا سشے دے دا بنی آدم نا دی استاسو پا ایمان ہوئے چې په میدان کې چې ډېر خره راجمع شي ډېر خره نو دا خره چې په مستۍ کې راشي نو رستو للته موي او تیزونه مچوي او د خر آواز انان کره صوت فی الاصوات لصوت الحمیر دی که د خر غوندې آواز هم بیا د چا خراب نشته نو لته موي او تیزونه مچوي تو وایا په ایمان مونږ چې ډېر چېرته راجمع شو دغسې یو که نه چغې م وو نتې م وو تیزونه مچو لاسونه مو ګډېږي بیا د غرمې پیدا نسل چې اوس کم دی په دې 14 اگست کې مو لیدو دا مونږ چې په کورونو کې کېنولي دي دا پلس دی په دې 14 اگست کې مو لیدي د خدای د قهر انتظار کوي د الله د عذاب انتظار کوي چې کوم قهر او عذاب به په دې ملک نازلي هره ورځ د قرآن احکامات د پیرنګي جوړ کړی قانون چې لارډ میکایل نامه وه او په لندن کې د هندوستان د پاره قانون جوړ کړی و دا هغه قانون د تحفظ د پاره ستا
استاد پاکستان فوجم دے پولیسم دے ملیشم دا بارڈرم دے کسٹم والا ہم دی دا ٹول دا لاڈمی کالے دا قانون چوکیداران دمرا ہوں دے حرکت چې د انگریز د قانون خلاف تا نه وشي بیا د جیلم ځای دی بیا د تانم ځای دی بیا د حوالات هم ځای دی دی که نه دی ولې د قانون خلاف ورزی وو قرآن دیر سپارې د الله قانون دی 24 گھنٹے په پاکستان کې د قرآن نه بغاوت کیږي هر کور د قرآن نه باغی دی ہر سڑے دا قرآن نہ باغی دے ہر الک دا قرآن نہ باغی دے ہر جنے دا قرآن نہ باغی دا نن چہ دا خدای دا قانون پا ملک کے دا حال وی او دا انگریز دا قانون دا حال وی اگا ملک تا با خدای پا خنا ضرور گوری پا اگا ملک با اللہ رحمو کی نا دا ملک دا ایس رحم آسمانی قابل نہ دے زکر چپ دے ملک دا خدا کلام پہ مالی کی لگیا دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا درشت و کالو قانون پہ مالی کی لگیا دے نن دا قرآن سوکی دارانم آلو اسلام پہ خطرہ کے اسلام پہ خطرہ کے نہ دے تو پہ خطرہ کے اسلام خدا خدا دین دے خدا خدا نظام دے اور اگر سوکیدار دے تو پہ خطرہ کے زان توایا نازدانہ سو چکی غرقی گئی ایمان در تیم دا سے بجا رہی بیا چھے عمر لبم جرا سکر کاو لینش دا سے بجا رہی کنی خدای چھے سو ایلی دی اغیت متوجہ شئی خدای چھے سو ایلی کبھی تباہ بشئی دا قرآن یو بسم اللہ یو سڑے پلار روان دے انتہائی بد کردار پہ کاغذ بسم اللہ لکھے پرتا رہا روچت اکڑا سپ اکڑا پاک اکڑا اور پہ صفا زے کے کہوا وے زما دا اللہ نم دا سی پہ بھی زتے پہ زمکا پروت دا یو بسم اللہ پہ دے بدل کے پہ زڑکے ورتے القاو شوا جے زما کلیمہ دے دے خاورو نا پاک اکڑا ما تا طول مرد گناہ نا پاکڑے و جنت تا بدلے گا یو کلی نن کلیمہ زمان اسے رواج دے بھائی کلیمی دی خلق اللہ ورزی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد الرسول ملیانم طول روٹی خلاص شوی دی اوچے دازان تیم راشی کوٹے نہ باوازو کی دیا بناس کی لغب ہوئی شڑتے بکڑی اذانو کا نو اذان کا خرتے ہوئے لے ہو کٹٹوتے ہوئے لے ہو کچڑیتے ہوئے لے ہو کارچاتے ہوئے لے کئی داتے کنکے امام سید پا گرنیٹ ہو لگی اذان بم تکے وَيُعَزِّنُكُمْ عَالِمُكُمْ اذان چھ دے عالم سڑے بکئی نو اذان تا ادھر گی اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ مالینا گر جا پہ چھت سے دیا غم پہ لکائی ننگری دی کنی پورا خر دی اغیم نہ پوئی گی چھتا سے ہوئی اسے ہو نہیں بانگو شو بانگو شو تا چھتا اللہ نو خوناک وانلے او دا محمد نم خوناک وانلے دا زان او دا منز او دا وینا بستا اللہ قبول کی
اونس در کیو را پاسو ما چې دا سبحانك اللهم تیرک را پاسو در کیو ها او پټکی والا را پاتې شو سبحانك اللهم په تیرا کې مې چا پسې مونږ کول ڈبور تلے ہوں ماخام منجنو امام بہلی مخ کے ستم استڑے ہوں اللہ اکبر چوکنو شروع الحمدللہ رب العالمین رحمان رحیم مالک یوم الدین لے کے رکھ لازمون لگا چی دینا قاریان چو زانتا وی نو دی چی دا ولد والین وی دیخلے تیتا سو گو رہی لگ دا سی چلکی اولا بوانین دیخلے نمدہ تو غٹا کاشو آج ہو رکی یا بعد قسم تو خدا جمع پسپگ میں اشتے کس دا کرے یا بعد دا تاسو ته پته ده چې په قرآن کې د تی کم مخرج دی د توی کم مخرج دی د عین کم مخرج دی او د دواد کم مخرج دی وګورئ زما د خولې ته زما شونډې خو دي شپږ میاشتې شیشبہ میں جان سارا گھر جوڑا وہ شوق میں ہو ذوق میں ہو سڑی ہوئے بے بم پدی جماعت کے وہ پڑے اور بیا بم سبق کا منڈے والے پگ میں آشتے کہ یہ دعات مزدا کرے اس ویلا قاری صاحب رکو ہوا ہے نو قاری دیتا جی دادی طالبان ہوتا ہے متا سوتا یا تو وہ گنی گتی مکتا سٹا بھی ویسا کہ غزلی خوزی منور سراو خدای تا گوری خدای تا گوری ارش تسنور فراد شو دھوکہ شو بنوری صاحب کے خدای بخیا وفات ہو نہیں ہو لو دا کابل لیڈر صاحب راغلے ہو دا جنازے تن سخت گرمی ہوا اگر چوغا ہوستے ہوا گرما ملتا والی نہ گرما ہی تو وہی نہ دا شان دیکھا نا شان تو گرما ہی کی چوغا ہوستے ہو جزہ ہن ہن استا سکار ملا سا رہتا گو رہی وہ طرح بدور پور بجفا کری کب مخد وفا ہم چری پیدا کری تر بدی رہی پور بجفا کری کب مخد وفا ہم چر پیدا کری معشوقی کل وفا کل جفا کا میں بایچ کل ہغا کل دا کری ماستا خوی دے و ہر چاو تستائی لے اسن چمی پگرس جہان رسوا کری ذ رحمان چ استاد حسن سنا خوانیم استاد روی درس جہان زما سنا کرے پتو حسن نو مین شے اول نمبر حسن دا اللہ دے او دوم نمبر حسن دا جناب محمد رسول اللہ دا دو عشقا پزڑ کے کئی او دا دے دو خبری دا خدا مخلوق تا پڑے ری عاجزے پیش کوئی پدے کے بستا سو انجام خکی گی کینی تباہ بشئی تو دیکھیں بتا سدام پوئی شئی چھ کم خلق منکرین حدیث تھی او اگد آوئی چیز قرآن منم آو حدیث نمنم نو عزیزانو دا شپاڑا سنے پوئی شئی چی دا حدیث نمنل سرا قرآن نمنل لازم دی
زکه چې حدیث چې دی دا تفسیر دی د قرآن کریم. مثلا قرآن کریم کے اہم عبادت چکم دے اغم منز دے، او دا منز متعلق قرآن کریم کے صرف دمر الفاظ راضی چا اقیم الصلاة ولا تکونو من المشرکین، تاسو منز کوئے او دا مشرکانو نمکی گئی. دلتا دو خبری، یو خدا چی دا نمونس کول چی دی دا مشرکانہ خصلت دی، منز نکول چی دی دا خصلت دا مشرکانو دی. دویم خبر ادا دے چی اقیم الصلاة، منز قائم کئی، صلاة قائم کئی. او صلاة پا لغت کی چتا ہوئی، اگر کچر تتاسو زان لمعلوماتو کئی بیا ہم دغا مناسبت ورسرا نے جوڑی. اس دا لفظ چی دے دی کہ اجمال دے، چی منز قائم کئی نو سنگے ہو کئی، یا قرآن کریم کی راضی چی وات و زکاة، زکاة ورکے. اس دا تفصیل پہ قرآن کی نشتہ چھ زکات سنگا ورکئی، کلے ورکئی، سمرہ ورکئی، ٹھیک شو. واتم الحج والعمرۃ للہ، حج و عمرہ تاسو خدای دا پارا ہوکئی. اس سنگا ہوکئی، طور و طریقہ صدا. بیا دا حج احکامات چی دی اگر دمر مشکل دی چی بسا اوقات علماء پہ کتی روزی، اکثر پہ منا کے جمرے و حلق کے تقدیم و تاخیر راشی، دم پخبل و بزانم لازم کی و پہ مرگرم لازم کی. اس دا حج تفصیل سنگ حج و کمان. اس عزیزانو دا درے خبری دی، اقیم الصلاة و آتو الزکاة و اتم الحج والعمرة للہ. اس دا دی درے وارو حکمونو چی دا دا خدای حکم دے، دا دی تفسیر چشے، دا دی تفسیر دو سیزن. یو تفسیر دا دے دے حدیث دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، او دویم تفسیر عمل دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دا پیغمبر دا دے حکم راتلو نہ بعد عمل او وینا صحابہ ہوتا، معلومی گی دا چھے دے الفاظ و مراد دا دے چھے دا پیغمبر سوئے لو چھے ہو کر دائم براد. اس گورن منز دا پارا اڑان دی مقدمات، مثلا او دس جامع پاک ساتل، طہارت دا مکان، دا ٹول شرائط. اس او دس بچنگا کہیں دغا او دس چل رنبے خود لے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل علیہ السلام آور تراک سنگا چل بکی گی چی منز فرش آراغ اول چلے ورطا دی استنجاو خود چی تچے قضاء حاجتو کی نو استنجا بدا سکے لوٹے سراو بو سراو. بیا بدا سے ہوکی چی استنجا ہوکی دا پیغمبر دی حکیمانہ طبیعت تاو گورا و دا قدرت دی خصوصی مہربانہ تاو گورا، تا چی استنجا ہوکی
نو بیا به د اوبو چڼکا د پرتوک په دې خختک باندې داسې چڼکا وکړي. چڼکا چې وکړي دې کې به راز دایي چې کېدی شي بعضې سړي ته شک شي چې ما نه تش متیازو څاڅکی ووت. نو هغه وهم چې دی هغه به ستا دماغو کې نه راځي، ځکه ته به وایې چې دا چڼکه ما په دې پرتوک باندې په خپله کړې ده، دا هغه لوندوالی دی د متیازو نه دی. دا چل هم جبرائیل علیه السلام ورته ښودلی و. بیا به ته مخکې یا رستو مل څنګه کوې؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوه درې ورځې جبرائیل تیرې کړې او بیا ورته چلو خود چې مخکې ولاړې قیرت به داسې وې، چې رستو ولاړې داسې چل پکې. دغه طور طریقه د مونځ جبریل علیه السلام چې وخوده نو مونځ بیا په درې اوقاتو کې شوی دی. اول وخت مثلا ماسپخین چې زوال وشي، دا لومبنی وخت دی د ماسپخین. بیا سوری چې د سړي یک چندای ته ورسي، دا دویم وخت دی. بیا سوری چې یو نیم چندای ته ورسي، دا دریم وخت دی. تر دغه وخته پورې مونځ کېږي. چې دو چندای ته ورسي بیا مازیګر داخل شي. دې کې د ائمه او سلف غوندې اختلاف. نو په درې وخته کې دا صرف دې دپاره چې په امت باندې ثقل رانشي. اوس اول وخت د سړي نه په خوب یا په سکار فوت شو، نو دویم وخت کې وکړه. دویم وخت در نه فوت شو، نو په دریم وخت کې وکړه. لکه ګوره د مازیګر مونځ دی، د مازیګر مونځ که سړي نه په څه شغل تاخیر وشو، نو چې د نور سترګه نیمه په غره کې ډوبه وي او نیمه پاتې وي او شعاعی وي، د مازیګر مونځ د دغه ورځې کېږي. لیکن که سړي دا عادت وګرځولو چې د مازیګر مونځ په آخر وخت کې کوي، نو حدیث کې راځي چې دا علامه د منافقان ده. تاخیر د مازیګر په مونځ کې دا لوی جرم دی. او کچانه د مازیګر مونځ قضا شو، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چانه چې د مازیګر مونځ قضا شو، د داسې شو لکه چې د ده بالکل کور وران او خانه بالکل تباه شو. نو عزیزانو عرض مې داو، بل د ماسخوتن او د سهار په مونځ کې سستی کوونکې، حدیث کې راځي چې دا هم علامه د منافقانو. الله دې امان راکړي. نو دا طور طریقه چې جبریل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وخوده، نو بیا عملی طور صحابو ته دا نقشه پیغمبر خودل شروع کړ. نو خپل عمل به کولو او صحابو ته به دا کړ. نو ګویا د اقیم الصلاة تفسیر چې دی، دا عمل د پیغمبر او قول د پیغمبر دا د دې تفسیر دی. اوس که د پیغمبر عمل او حدیث ته کټ کې، نو ستا د مونځ ټول نظام در هم برهم شو. هلکه اقیم الصلاة څه ته وایي تاسو خیال لرئ؟ دا هم په دې ملک یو سوچه سمجه سکیم دی. لکه زموږ دا ملک مبارک چې دی، دې کې هر یو کار چې روزي نو څه سکیم لاندې روزي. هر یو کار لکه یو
سړی په پاکستان کې د صدر ایوب په زمانه کې هغه یو خبره شوشه پرېښوه چې هلکه دا قربانۍ چې تاسو کوئ د دې څه ضرورت دی؟ دا دومره ګډان او چیلي او میخې او غواګانې حلالي شي، په کار دا دی چې دا پیسې د ملک په کوم فنډ کې ورکړي چې د ملک فایده پرې وشي. اوس دا خبره خو په ظاهر داسې وه چې د هر چا دماغ ته اپیل کولو چې رښتیا وو یاره دا ګډان او څه میخې حلالول او لوی تکلیف دی، دا پیسې د ملک فنډ کې ورکړي. علما خو تر قیامت پورې چې قرآن باقی وي او تر سو الله اراده د قیامت نه کړي، نو علما به هم د دې قرآن د حفاظت دپاره پیدا کوي. علما ورپسې شو چې خر مطلقه ته د قربانۍ تعریف خو زده کړه چې قرباني وایي څه شي ته. قرباني وایي عراقه تو دم ته، په دغه ورځ د څاروي وینې تویولو ته قرباني وایي. چې وینه توی نه شي که یو عرب روپۍ په فنډ کې ورکې او خیرات کې هم هغه د لسو روپو د چیلي خانهپوري پرې نه کېږي. په دې کې دا ځان ته چې پړې لیکې خیر پړې لیکې خو که خیری پاکستان نه ختمیږي لګیا دي، انشاءالله څه زمانه پس به د چټۍ لیکلو سړی هم نه پیدا کېږي که خدای ته منظوره وه. نو پخوا به یو شعر کې راغلی د رحمان بابا چې